السلام علیکم نړۍ پنځه بجو ته خر اخلاص نن څلنې د یو زرو درې سوه یو نویم لمریز کال د غبرګولې څلېرویشتمه او د جون میاشتې دیارلسمه نېټه ده زه ذبیح الله سربلین یم له حکومت څخه د مجاهدینو ناخوښي نوموړي یې د دولت پر وړاندې نغېړه کړې او دغه نغېړې په هیواد کې د پنځوس سلنه ناامنیو لامل شوې ده د ولسمشر لومړی مرستیال مارشال محمد قسیم فهیم د دغه مطلب څرګندولو سره وایي چې د هرې ورځې په تیریدو سره په اوسني حکومت کې د مجاهدینو رول کمرنګ کیږي د ولسمشر لومړی مرستیال محمد قسیم فهیم چې د پلاتینې د عالي ادارې د نوې ودانې د پرانیستې په غونډه کې ګډون کړی و د لومړي ځل لپاره د مجاهدینو په وضعیت خبرې وکړې چې د نوموړي په خپله وینا چې د نوموړي نظام څخه ناخوښې دي او د امنیت په برخه کې هم بې پروا شوي دي ولې اون ناظر را هستن شما میبینین آزردگی از اونا به تفاوتی از اونا سبب شده امروز این فضای امنیتی افغانستان اونجا فیصد صد درصدی شما را شما میگم که عاملش به تفاوتی علما قماندانا و مجاهدینی هست که در افغانستان حضور دارن و نقش دارن در بین جامعه و مردم خود ولی خود به تفاوت میگیرن میگه برادر مخلو دارد نیست خاغلی فهم ویره لري کچرې د مجاهدینو وضعیت پاملرنه ونه شي یو ورځ به د وسلوالو نه باند ډلو سره یو ځای شي پس کسایی که ناراض هستن استعمال مخالفین میشن استعمال کشورهایی که در افغانستان امیال نامشروع دارن استعمال از اونا میشن یا مثلا افکارشان مساعد نیست با میشه و روشی که ما شما داریم روشهای رو ما باید پیش بگیریم در کشور ما باید ساخته بیایم و این ضرورت هست اگر هیچ کس واسه ها آماده نشه ولی تا آخرین لحظه وظیفه ما همیست ما باید نشه نموری هم در از فساد په افغانستان که یوه لویه ستونزه و بلله او د دسکال په منځورولو یې هم ټینګار وکړ په کابل کې د آسیایي هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه سبا جوړیږي د قزاقستان د بهرنیو چارو وزیر چې افغانستان ته راغلی هیله څرګندوي چې د دغه شان غونډو جوړېدنه د افغانستان په ګټه پای ته ورسیږي په همدې حال کې افغانستان او قزاقستان ترمنځ د غونډې له جوړېدو دمخه د سیاسي سلام مشورو په اړه یو هوکړه لیک هم لاسلیک شوی دی دا په داسې حال کې ده چې ټاکل شوې ده دغه غونډه سبا د پنځلسو آسیایي هیوادونو د چارواکو په ګډون په کابل کې جوړه شي د قزاقستان د بهرنیو چارو وزیر وایي چې هیواد یې په پام کې لري څو له افغانستان سره خپلې اړیکې پراخې کړي او په امنیتي سوداګریزو او اقتصادي برخو کې له افغانستان سره هوکړه لیکونه لاسلیک کړي نوموړي د هیواد بهرنیو چارو له وزیر سره د سیاسي سلام مشورو د هوکړه لیک د لاسلیک پر مهال وویل چې قزاقستان په افغانستان کې د سولې او تفاهم د ټینګښت سره ملاتړ کوي قزاقستان په ټولو هغو کانفرانسونو کې چې د افغانستان په تړاو جوړ شوي دي ګډون کړی دی او هیله من یو چې دا کانفرانسونه د افغانستان په ګټه واوسي موږ غواړو چې له افغانستان سره خپلې همکارۍ زیاتې کړو او په بنسټیزو لیږد رالیږد کرنې او د غنمو د صادراتو په برخو کې چې د افغانستان په بازارونو کې کارول کیږي همکاري وکړو په همدې حال کې د هیواد بهرنیو چارو وزیر د قزاقستان پانګونې په هغو برخو کې چې دغه هیواد غواړي د افغانستان په ګټه بولي صحبت های بسیار مثبت شد البته قزاقستان آرزو داره که نه تنها سرمایه گذاری در افغانستان بکنه بلکه در قسمت کمک های بشری سرمایه گذاری در مسائل معدن و همچنین در ساختمان خط ریل و خط های زمینی به افغانستان کمک کنه تا افغانستان بتانه رول کنکتیویتی خود ما بین آسیای مرکزی و آسیای جنوبی که به دا په داسې حال کې ده چې ټاکل شوې سبا له ترهګرۍ مخدره توکو او طبیعي پیښو سره د مبارزې د سیاسي اقتصادي او سوداګریزو همکارۍ په برخو کې د باور د رامنځته کولو په موخه په کابل کې یوه غونډه جوړه شي په دغه کانفرانس کې د روسیې چین هند ایران پاکستان سعودي عربستان ترکیې قزاقستان قرغزستان تاجکستان آذربایجان ترکمنستان او ازبکستان هیوادونه ګډون کوي په افغانستان کې د مور له ورځې لمانځنه او له هغه څخه د یو شمېر میندو اخذ او د نشه یي توکو د کاروبار په تور د امریکا د یوې محکمې لخوا د یو افغان وګړي پر تلپاتې بند محکومېدل
نړۍ 15 بجې دوام کوي. د کورنیو چارو وزارت د هیواد له پاتې امنیتي ځواکونو سره په همغږۍ په کابل کې د آسیایي هیوادونو د جوړیدونکې غونډې د امنیت له ټینګښت څخه خبر ورکوي. دغه وزارت ډاډ څرګندوي چې په دې اړه هیڅ امنیتي اندېښنه نشته او پولیس او پاتې افغان امنیتي ځواکونه چمتو دي څو د وسلوالو نباندو هر ډول برید شنډ کړي. د بهرنیو چارو وزارت سبا د آسیایي هیوادونو د غونډې کوربه دی. دغه وزارت ته نښلوونکي واټونه د ګډون کوونکو هیوادونو د بیرغونو په لګولو سره چمتو شوي دي. بلخوا پولیس ځواکونه د هیواد د پوځ او څارګري ادارې ځواکونو په همغږۍ سره د دغه ښار په څلور لارو کې د لا زیات امنیت د ټینګښت په موخه د موټرو په څیړنو بوخت دي. وسایطایي کې مشکوک هستم، وسایطایي کې د مورد نظر ما هستم، واره ما تلاشی میکنیم. البته این تلاشی ما مشترکاً با ارگان‌های بیدار امنیت دولتی است که ما در تمام کارهای ما یک تشریک مسئله بسیار خوب وجود دارد. با هم دیال که دی کورونای چار وزارت ویند وی چه افغان زواکونه در آسیایی هوادونو در غونده در امنیت در لاتینگه به خاطر در چمتوالی به حال کدی. تمام نیروهای پلیس کابل بخصوص و اردوی ملی افغانستان در تشریک مسئله با امنیت ملی از سه قوه بر اساس تقسیم وظایف اقدامات و تدابیری که گرفته شده اینا آماده هستند برای فردا و تقسیم تامین امنیت. ما تا به حال کدام نگرانی خاص نداریم. امیدوار هستیم که برنامه فردا هم به شکل خوب سپری شود. د 15 سال کې د چي دولت وسلوال مخالفینو د خبرداري پښتون سربیره تیر کال هم د کابل لوی غونډه د افغان حکومت په قربتو په کابل کې د امن په فضا کې ترسره شوه. نن سلنۍ د خبرګولې سلی رښتما او په افغانستان کې د مور ورسته په هیواد کې له دغې ورځې په داسې حال کې لمانځنه کیږي چې د افغانستان ډیری میندې د خپل او ماشومانو د ژوند دوام په موخه اړ دي څو خیر راغونډ او یا هم لاس پلورنه وکړي. اخو بیا د کابل ښار یو شمېر میندې وایي چې د مور ورځ ورته هیڅ معنی نه لري. دا هغه شمیر مورګان دي چې د یو مړې ډوډۍ د موندلو هڅه کوي. د سهار تر ماښامه د خپلو بچیانو د ژوند پاتې کیدلو په خاطر د یوې مړې ډوډۍ پسې د پلي کسانو او د کابل ښاریانو ته لاس اوږدوي. د دې مورګانو پر سر د ستونزو او کړاوونو ډک وخت راغلی دی. سره له دې چې د څو تیرو کلونو راهیسې په افغانستان کې د ښځو وضعیت ښه شوی دی، خودی مورګانو سره د خبرو وروسته داسې بریښي چې د نوموړو تر اوسه له خوښۍ او خوشحالۍ له ژوند سره ډېر لرې واټن لري. دا له هغو یوو میندو څخه ده چې وایي د 8 کالو را په دې خوا د خپلو مسیانو د ډوډۍ ورکولو په موخه هره ورځ خیرات ټولوي. هغې خپل زوی له لاسه ورکړی دی. په کابل کې کارګر میندې ډېرې ناهیلي دي. هغوی له دې څخه چې د کومې مرستندویه ټولنې له لورې ژوند ته کومه پاملرنه نه کیږي ګیلې لري. د نن په خبرو کې له ځینو هغو میندو سره چې د ژوند پاتې کیدلو لپاره هڅه کوي له داسې یوې مور سره مخ نه شوم چې د مور له ورځې دې خبره وي او یا دې هم په دې پوه شي چې د مور له ورځې د څه لپاره لمانځله کیږي. دوی ته د مور وین هسې بې معنا برېښي. مادره مای مادرک خاکت شوم خاکت شوم. یه بچه هم که روز مادر بخوام برای من یک چیز بیاره، نه یک چیز دیگه. قوم خیشی سایی دارم، کل ما غریب است که دیگه چی نداریم. پس یه روز مادر من اشتا رای در قدر مسیر قدر از مجبور چی کنم؟ من خبر ندارم. خدا یوازې د افغان میندو څیره نه ده. په افغانستان کې داسې میندې هم شته چې خاو څو کاله ژوند لري. دمګړې ډېری میندې په ډول ډول او دولتي بنسټونو کې کار کوي او ځینې هم په امنیتي بنسټونو کې د خوندیتوب کابو کولو دندې پر مخ وړي. د مور له ورځې د افغانستان بېلابېلو دولتي بنسټونو لوړاوی وکړ. د کورنیو چارو وزارت، مالیې او ترانسپورټ نن او تېره ورځ له دغې ورځې لمانځنه کړې. په افغانستان کې د مور له ورځې هغه مهال لمانځنه کیږي چې د یونیسف د شمیرنو له مخې افغانستان له سیرالیو وروسته د نړۍ د مور د مړینې د لوړې کچې دویم هیواد دی. د عامې روغتیا وزارت وایي په منځنۍ کچه هرو دوو ساعتونو کې یوه ښځه د زیږون پر مهال خپل ژوند له لاسه ورکوي.
پاکت شوم مادرم ای مادرک خاکت شوم خاکت. در امریکا یوی محکمه یو افغان وگره یه ده هیروینو ده کاروبار او طالبانو ده تمویل پتور پر تلپات بند محکوم کرد. دغه کس حاجی باخچونو میگی او د نړۍ په شلو هیوادونو کې د هیروینو د کاروبار په تور مجرم پیژندل شوی دی. د واشنگټن فدرالي محکمې همداراز د نشه توکو د عاید له درکه نوموړی یې څه د پاسه $250 میلیونه جریمه کړی هم دی. په همدې حال کې د کورنیو چارو وزارت د دغه کس له مجازاتو څخه هرکلی کوي. په نړۍ کې د مخدره توکو د لوی قاچاقوړونکي محکومول دغه وګړی د افغانستان اوسیدونکی دی او د 1999 میلادي کال را په دې خوا د مخدره توکو په کاروبار بوخت دی. د افغانستان او امریکا لوړپوړو چارواکو باغچو په افغانستان کې له پاکستان سره په پولیزو سیمو کې د هیروینو په صادرولو کې بهرنیو هیوادونو ته تورن پیژندلی دی. نوموړی په 2000 میلادي کال کې په افغانستان کې ونیول شو او امریکا ته واستول شو. باغچو پرون د واشنگټن په فدرالي محکمه کې په رسمي ډول په عمر بند محکوم شو. نن د نړۍ بدنومه قاچاقوړونکي لپاره د عمر بند سزا مناسبه ده. د ریپورټونو له مخې دغه افغان چارواکی په 2006 میلادي کال کې د نړۍ 20% کې د هیروینو د تولید مسؤول و. امریکایي چارواکي وایي د افغانستان په ختیځ کې د باغچو د هیروینو کارخونې په سلهاو زره کیلوګرامه هیروین تولید کړي او د دې څخه لاسته راغلو پیسو یوه برخه یې د دې کارخونو د ساتلو په موخه وسلوالو طالبانو ته ورکول کېده. په همدې حال کې د کورنیو چارو وزارت د امریکا د دې ګام څخه هرکلی کړی دی او دا یې د مخدره توکو سره د مبارزې په برخه کې یو لوی ګام بللی. محکوم شدن این فرد فوقالعاده کار بوده که در قسمت از بین بردن شبکه های تروریستی و در قسمت از بین بردن منابع تمویل شبکه های تروریستی مثل طالبان تأثیرات فوق العاده خود خواهد داشت. افغانستان اوس مهال د نړۍ نوی په سلو کې د هیروینو تولیدونکی دی. خو د کارپوهانو په وینا تر دې دمه د قاچاقچیانو په برخه کې نوي ګامونه نه دي اوچت شوي. د ناټو لوی مشر وایي چې دغه تړون به اجازه ورنه کړي څو له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته امنیتي تشه رامنځته شي. په همدې حال کې نوموړی د پاکستان له مسیر څخه د ناټو د اکمالاتي لارې پر بیا خوشي کېدو ټینګار کوي او په دې برخه کې له هڅو خبر ورکوي. د ناټو لوی منشي وایي په افغانستان کې نړیواله ټولنه ګډې موخې لري او د القاعدې ډلې او طالبانو پر وړاندې د جګړې تر بریا ټینګار کوي. انډریس فوراسموسن وایي د مرستندویه هیوادونو ولسونه د افغانستان د جګړې له غځېدو ستړي شوي خو د ناټو تړون به پرې نږدي چې افغانستان بیا ځلې د ترهګرو پټنځای وګرځي. As you all know, پدې ټول استریاو سربېره د ایساف ملګری هوادونو پریکړه کړې چې د خپل دندې تر بریا سره ژمن پاتې شي. دغه سکالو له هر ډول وټیز نورین او د ټول ماتړې لا نشټوالي سره هڅون کده. که هم چې فوراسموس ان افغان ځواکونو ته د امنیتي واګې له بریالۍ لیږدونې هرکلی کوي خو وایي ولسمشر کرزی د افغانستان اساسي قانون ته درناوی ولري. له دې سره جوخ نوموړي د پاکستان له لارې د ناټو د لګښتي توکو د لار پرانیستې هڅې بې پایلې ارزولې خو د دغې لارې د پرانیستو په موخه یې د پاکستان له مرستې هیله څرګنده کړې. له څه مودې راهیسې د پاکستان له لارې د ناټو د لګښتي توکو د لار پرانیستې پړاویانو دوام درلود خو تر دمه یې کومې ګټورې پایلې نه دي درلودلې. زه هیله مند یم چې تر نږدې راتلونکي دغه لار پرانیستل شي. دا ټول هغه مهال دی چې د پاکستان له خاورې د ناټو د لګښتي توکو د لارې تړل کېدو د امریکا او پاکستان ترمنځ اړیکې ترینګلې کړې. داسې چې امریکایي ډیپلوماټانو هم له شپږو نیزو وینو وروسته د خبرې بې پایلې په ډاګه کړې او له کومې لاسته راوڼې پرته تېره ورځ له پاکستان څخه بهر شوي. د عراق د پلازمېنې بغداد په ګډون په بېلابېلو سیمو کې د یو شمېر پرله پسې چاودنو له امله شاوخوا 28 تنه وژل شوي دي. د عراق د کورنیو چارو وزارت وایي چې په دغو چاودنو کې څه د پاسه 200 تنه نور ټپیان شوي هم دي. د رپورټونو له مخې د نن ورځې چاودنو ډېری وژل شوي شیعه مذهبي زیارت کوونکي دي. د بغلان ولایت په بورکې ولسوالۍ کې د ریګ دې د قربانیانو پاتې خپلوان له حکومت څخه غواړي چې هغوی بلې سیمې ته ولېږدوي. داسې چې یو شمېر یې په دغه سیمه کې له اوسېدو څخه وحشت لري. سره له دې چې له دغې ریګ دې درې ورځې تېرېږي خو لا تر اوسه هم لسګونه تنه تر خاورو لاندې ګیر پاتې دي.
د بغلان په ځواک منریګ د کې تر خاورو لاندې د لسکونه تنو لبندې دوروسته زو انځور اخیستونکی د بغلان د بورکې ولسوالۍ پر لور وخوځېدو د ستاخیونو لارو له تر شاکولو وروسته ناوخته سیمې ته ورسېدو د رشتر په کچه د 15.8 درجې په ځواک د غریګ د خلک ویرولي او وایي دغه سیمه کې یو ژور تنګی و چې پکې لسکونه کورنیو ژوند کوه خو اوس په یوې اواره بیدیا اوښتی د غسیمه کې 15 ماشومان او 14 ښځې تر خاورو لاندې دي چې د ژوندي پاتې کېدو یې هیڅ هیله هم نشته د سیمې اوسیدونکي په لومړیو اوزارو چې په هیڅ ډول د سلګونه ټنو خاورو د لرې کولو توان نه لري سپړنې کوي د ژغورنې دغه هڅې له دوه ورځو پیل شوې چې تر اوسه بې پایلې پرېوتې بغیر از اینا خیمه و پوشاک از نگاه خوراک کباب اولیت دفتن اینا ضرور است که اینا یک سرپناه داشته باشن و غذای روزمره خود پیدا کنن می که ددم خاک بودم رو ما زنده کشته نتونستیم دفتن همه که شهید شده بود ایده زیری که برادر یک هزار متری بلندی تپه است زنده میمانه اوسه دا هم هغه ماشومان دي چې د ریګ د پرمحل ښوونځي کې وو او د غر خویدنې له پیښې ژغورل شوي خو د کورنیو ټول غړي یې تر سلګونه ټنو خاورو لاندې تری تم دي 200 متر خاک ارتفاع داره امکان زنده ماندن اونا نیست امکان کندن بشری هم نیست کس همچه سیمه ایز چارواکی سیمه ترسیدلی خود در خوالان ده بند پات لاشورن نتون دی کچری ده پیخی پلومره و ساتونو که کمچه شوی وای خایی ده کسان جواندی پاتی وای خو حکومت ولی ده ورته پیخو پر ورانده کمتا بیان لری اسکاواتور در مسیر دره سای هزاره خراب شده و همچنان دو اراده اسکاواتوری دیگه که در مسیر راست است چون دره دره بسیار سبل عبور است و اینجا رسیدگی کده نمیتان در یک سرچینه بغلان او اړوندې سیمې وی چې په لومړی ورځ له دوه ځواکمنو ټاکانو وروسته خونړی دغه پیښه رامنځته شوې دمګړې چې له پیښې دوه ورځې تیریږي هر 200-300 وروسته هم لنډ مهاله ریږدې کیږي او خلک په ویره هسکو سیمو ته تښتي دا هم هغه وګړي دي چې د کورنیو له څلورو تر لسو غړي یې له لاسه ورکړې ورپسې یوازې اوښکې تویوي یک خودم موندیم بس خلاص ده تیر من زیر خواب من خودم شش تا از زیر خواب است تال نکشده شما آقا است از زیر خواب در آینده در جای سکونت ندارم من شخصی گناف ندارم در دو ورز و روز تا حکومت در خورو لره کولو زین اوزار سیمه دست ولی خولد ریو در غماشنو یواز یوی پس سیمه که دی بلی دلار پوگدو که جبل شوی او دری همی هم پر لاره دی لده سره در ماشین زوا کمرنده چه در خلکو ارتیاوی کابو کری دا هم حکومتی چارواکی چه د ولسمشر به وختنی سیمه تتللی خدا تاول اظهارات مردم به مو منوار است که گویا ما بین 20 تا 25 خانه ایجا زیر آغار شده 50,000 افغانی بر هر شهید میتیم و 20,000 افغانی به هر خانه که تخریب شده برشان میتیم و بر زخمی هایش بین 10,000 تا 15,000 انشاءالله کمک میکنیم سیمه ایز اوسیدون که خبرداره ورکوی که چیره دریگ دل سیمه لرنشی پراتلون که به دورت بله پیخی لوی هم وکرزی نن د خبرګولې صدر اجتماع او د هیواد د نامتو سندرغاړي احمد ظاهر له درې دیرشم تلین سره سمون خوري احمد ظاهر د موسیقۍ په برخه کې د نامتو والي تر لوړو څوکو رسېدلی او لا تر اوسه هم په هیواد کې دننه او له هیواد څخه بهر د مینهوالو په زړونو کې ژوندی دی دا یوازې د هیواد د خدای بخیلي احمد ظاهر له ولولو ډک غږ دی چې د هیواد دننه او بهر د مینهوالو په زړونو کې دی دلته د خدای بخیلي احمد ظاهر مړیستون دی چې له نن څخه 3 کاله وړاندې په یوه ټرافیکي پیښه کې له نړۍ مخه وکړه خو یادونه او سندرې یې تل زموږ په زړونو کې دي احمد ظاهر د 1315 المریز کال د غبرګولی په 23 په کابل کې وزیږید د پلار د اعلی حضرت محمد ظاهر شاه د واکمنۍ له لومړي وزیرانو وو احمد ظاهر په کوشنیوالي کې له موسیقۍ سره مینه درلوده او په تنکیوالي کې د حبیبیه بلبل ستاین نوم وګاټه احمد ظاهر لیوال زیرک او زیارکښ هغه سندرغاړی دی چې ډېره لږه موده کې سندرو د نومیالۍ هسکو څوکو ته پورته کړ او د نړۍ له هر ګوټ څخه یې مینه وال وموندل آدمی بود که می فهمید جایگاهش کجا است. در او وقت بایی اونرمندهای بسیار زیاد رقابت داشتن نامایشان نمیگیرم اما احمد ظاهر هیچ وقت با می رقابت و مسائل تندر نمیداد فقط اونر رو خود پیش می برد و می فهمید که در قلب مردم جای دارد
و عاشقانه میخواند؟ هیچ انسان نمیمون که از من خفه باشد. چی جوالی بود، چی رئیس بود، چی بعد چیشم میگید. احمد ظاهر په دیارلس او یو پندوسم المریض کې د کال غوره سندرغاړی شو. نوموړي درې ځلې ودونه کړي چې له لومړۍ مېرمنې یې د احمد رشاد ظاهر په نوم یو زوی او له درېیمې مېرمنې یې د شبنم په نوم یوه لور ده. شبنم د خپل پلار له مړینې یوه ورځ وروسته زیږېدلې. دا چې احمد ظاهر له خپلو همغاړو ملګرو او مینهوالو مخخه کړې، خو ځای یاد او غږ یې تل د دوی په زړونو کې خوندي دی. و همیشه این میونر از عشق از محبت از در قلب ما است و پایدار خواهد مانده متری هنرمند. من خودم شخصا علاقه من احمد ظاهر است، ما بسیار خوش دارم و امروز اینجا آمدم. زرین غیقی احمد ظاهر در دیار لسوات 50 کال در غبرگولی په سلور وشتمه در سالنگ پتنگی که دیو ترافیکی پیخیل عمله ساور کرد. خود زین امرین ناجوات بولی او تردمگره لامل به کرتوگه نده سرکند شوه. زموږ نړۍ 15 بجې خبری ټولګه په همدې ځای پای ته رسیږي. دا چې تر دې دمه له موږ سره وست یوه نړۍ مننه. بریالي اوسئ.